دا کور د جدیدی ټکنالوژي په کارولو سره جوړ شوی. دا نوی کور د اوکراین د جګړې قربانانو لپاره جوړ شوی دی. د نتالیا بیروزوفا کور په 2022 کال کې د روسیې په برید کې ویجاړ شوی و. د اوکراین سرخار کییف ایرپین خارګوټی د جګړې په پیل کې په هغه بریدونو کې ویجاړ شوی و. د بیروزوفا میړه یارسلاو هم په جګړه کې وژل شوی و. زمون کور د جګړې په منځ کې وو. یوې خوا ته د هوستمیل هوایی ډګر دی چیرته چې په سر کې بریدونه پیل شول، بلې خوا بوشا دی چیرته چې وروسته بریدونه وشول، بل خوا کې هفته چیرته چې مونږ په پلونو د بمباری غږونه اورېدل. جنګي الوتکې زمونږ پر سر الوتلې او نږدې چاودنې کېدلې. د دغې کورنۍ زیانونو خبر له خپرېدو وروسته خلک مرستو لپاره راغونډ شول. د 3D UTU په نامه یوې کمپنۍ انجینرانو د کور په جوړولو کار پیل کړو. ما په پیل کې هیڅ احساس ونه کړ. وروسته کله چې ما ولیدل نو پوه شوم چې سره باندې ما په تهخانه کې پناه اخیستې وه او دا ډیر سخت وخت و. اوس خپل حالت ته ګرځم لکه څنګه چې زما پلار وژل شو او زما کور ویجاړ شو. زه اوس هم په صدمه کې یم. دا کور په هماغه ځای کې جوړ و چرته چې پخوا و. زه په سل کې سل فیصده ډاډمنه یم چې زما د پلار روح لا هم نږدې چرته دی. دلته هغه کور و چې هغه په خپلو لاسونو جوړ کړ. د هغه ګرانې لوڼې چې موږ یو همدلته یو او سپی هم موجود دی. نو د هغه روح دلته دی او موږ ورسره اوسېږو. Будинок відбудовано, ми живемо тут і нарешті з татом.